تازه طالبان بیا کوم بدلون راوسته دی او څه کول غواړي دا معلومات په همدې ویډیو کې وګورئ. سلام سړی مشهي زموږ ډیوا ټی وی چینل ته بخیر راغلی. افغانستان لوړپوړي طالب چارواکي وایي د اعدام سزا به بیا پیل شي. د طالبانو مخکنی واکمنۍ کې د دعوت او رشاد امر بالمعروف او نهی عن منکر ادارې مشر وایي افغانستان کې به یو ځل بیا د اعدام د بدن غړو غڅولو په څیر سزا ورکول پیل شي. ملا نور الدین ترابی چې اوس د طالبانو حکومت کې د زندانانو ادارې مشر دی له آی پی خبری آژانس سره مرکه کې د امنیت لپاره د بدن غړو پرې کولو سزا اړینه بللې ده. نوموړی وایي ښایي دا ځل به د تیر په څیر دغه ډول سزاګانې په عام محضر کې نه ورکول کیږي، خو نوموړی د طالبانو د تیر ځل واکمنۍ پر مهال د سزا ورکولو پر څرنګوالي نیوکه رد کړې. نوموړی وایي هیڅوک یې باید موږ ته راونه ښیي چې زموږ قوانین باید څه ډول وي. مخکې دغه ډول سزاګانې یا د کابل سپورت لوبغالي کې ورکول کېدې او یا هم د ښار په جامع عیدګاه کې عملي کېدې. هغه مهال ترابي د دعوت ارشاد امر بالمعروف او نهی عن منکر ادارې مشر هم کوله او د عدلي وزیر هم پاتې شوی. د نوموړي نوم د ملګرو ملتونو په هغه لیست کې شامل دی چې بندیزونه پرې لګېدلي دي. له آی پی خبری آژانس سره مرکه کې نوموړي وایي په لوبغالي کې د زموږ لخوا د سزا پر عملي کېدو هر چا نیوکې کولې، خو موږ د دوی د قوانینو یا سزاګانو په هکله هیڅ نه دي ویلي. ترابي وایي د طالبانو وزیران اوس په دې هکله باس کوي چې آیا دغه سزاګانې په هم محصر کې ورکول کېږي او که نه، او په وینا یې دوی به په دې تړاو یوه پالیسي جوړه کړي. ملګرو دا وه زموږ چمتو شوې ویډیو. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ ډیوا ټی وی چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.